بادشاہ پزړه کا چې داغه په شان داغه په عزت باندې مینا نه د مرګ او د شهادت جذبه نه نو هغه د جنت خوشبو نشي کتله د پیغمبر علی السلام د وی بیبینم ام حبیبه ده ام حبیبه د ابو سفیان لور وا ابو سفیان په مکه کې خوشکا لوګر اغلې وا او مدینه ته لاړ په مدینه کې د خپل لور کلاړ نو چې د لور کور ته ورننه وته نو لورې په کټ باندې بستره غړولې وا هغه بستره زر زر را غونډه کړه پلار د لور نه تپوس وکړو چې یا لورې دا بستره چې تا را غونډه کړه زه د دې بسترې قابل نه وم که دا بستره زړه وه خرابه وه دا بستره زما قابل نه وه لورې ورته جواب ورکړه چې بابا ته د دې بسترې قابل نه ځکه چې دا هغه بستره ده چې په دې باندې پیغمبر علیه السلام سملی په دې پیغمبر علیه السلام ناسته کوي او تر پیغمبر علیه السلام په دین باندې نه یې لہذا زما ضمیر زما ایمان او د پیغمبر سا عشق دا اجازت نه راکوي چې زما پلار دې په هغه بستره باندې کینی چې په کومه بستره پیغمبر علیه السلام ناست دی زما محترم ورنو دا قصه مې ځکه وکړه چې نن د پیغمبر علیه السلام بستره خو نشته خو چې د پیغمبر علیه السلام په ناموس باندې په عقیده د ختم نبوت باندې څوک پخر نه کوي څوک پې ننګ نه کوي څوک پې ځان نه وجني حقیقت کې دا د پیغمبر علیه السلام عاشق نه دی نن زموږ جګړه په دې وطن کې دا د پیغمبر علیه السلام په دین باندې ده دا د هغه په شریعت باندې ده نو موږ خو دا لګیا یو چې په دې وطن کې د هغه شریعت راولو او حکومت څه کار وکړو چې حکومت د شپې په تیرو کې په عقیده نبوت باندې حمله وکړه او قانون یې بدل کړه زما ورنو نن ستاسو په دې کوڅو کې نن ستاسو د دروازو ته ډېر خلک درځي هر سړی تا نه ووټ غواړي ستا نه سپورټ غواړي ته ترې د مؤمن په صفت یو تپوس وکړه چې دا ممتاز قادري دا چې د پیغمبر په عشق باندې د هغه په محبت کې دې نواز شریف پانسی کړه او د شپې پانسی ورله ورکړه تر دې کارکن نه تپوس وکا چې آیا ستا لیډر د عاشق رسول نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې شهید شوی د ممتاز قادری جنازې ته تلی او که نه وتلی که دی وایي چې هغه نه وتلی وخت ورته نه و میلاو شوی بیا ترې تپوس وکا چې آیا دی د دې کور ته هغه پاتحې له تعزیت له همدردۍ له غم خوارۍ له ورغلی و او که نه و ورغلی زما محترم ورونو نن چې زه ستاسو په مخ کې د جماعت اسلامي د امیر په حیثیت باندې ولاړ یم نو زه د الله شکر ادا کوم چې په دې قیامت کې هم زما مخ بسپینی په دې وجه چې د ممتاز قادری جنازې ته که د پاکستان یو لیډر نه و ورغلی د یرې د وجه نه د شرم د وجه نه د امریکې د در او د خوب د وجه نه خو ستاسو دا رور د هغه په جنازه کې حاضر و ستاسو دا رور د هغه په جنازه کې حاضر و زما محترم ورونو او چې کله دنیا په غور شروع کو چې دا خلق ولې د هغه په جنازه کې شرکت وکړو نو بیا زه ستاسو د یو رور په صفت باندې د ممتاز قادری کور ته تلم او نن زه ستاسو په مخ کې دا اعلان کوم چې د ممتاز قادری د څلورو کالو ماشوم زوی هغه ما په غېږ کې واخیسته او ستاسو په نمایندګۍ باندې مې د جماعت اسلامي د طرف نه د هغه د پاره
د ژوند د تعلیم خرچ منظور کو او ما وی چې دا لک به سبق وای د دې خرچ به جماعت اسلامی برداشت کوي ځکه چې دې ممتاز قادری د پپل پولا په پټی باندې په ونه قربانی نه ورکړې د پیغمبر په عشق کې قربانی ورکړې را زما محترم ورونو نن چې مونږ ستاس په مخ کې رون مخ ولاړو تاسو نه دې کارکونانو نه تپوسو کوي دا نن چې جندر اغستې را او څوک د پنجاب نه را روان شوی او څوک د یو ځای او د بل ځای نه او ستا په کوڅه کې ولاړ دی او تا نه ووټ غواړي چې ته ماله ووټ راکا د ده نه تپوس وکا چې یروره ستا د پارټۍ خو یو ځل نه دوه ځل نه څلور ځله نه بار بار حکومت کړی دی هرې جنډې حکومت کړی دی او نن هم ستاسو په دې حلقه کې کم خلق چې امپیګان دي کم خلق چې د قومي اسمبلۍ ممبران دي هم د یو پارټۍ سره تعلق ساتي نو ته ورته تپوس وکا چې یروره نو تا خو بار بار حکومت وکړو پیښور هم درله درکړه اسلام آباد مې درله درکړه دا پاکستان حکومت هم درله درکړی دی نو د دې نه بره خو یو عرش دی نو عرش خو زه تاله نشم درکولی هغه خو د الله دی نو چې تا دلته څه ونه کړه نو که یو اسمبلۍ ممبر دې بل هم جوړ شي ته به کمه توره وکړې دې وجه نه زما رڼو دا ووټ دا امانت دی دا ووټ دا د پیغمبر علیه السلام د دین په خاطر باندې زما پیل دی دا په نواصل فاروق له ورکئ میرے پیارے بھائیو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو لوگ آپ کی گلی اور کچوں میں آئیں گے آپ ان سے ایک سوال پوچھے ایک سوال پوچھے کہ جب قومی اسمبلی میں یہ حکومت نے مسلم لیگ کی حکومت نے عقیدہ ختم نبوت پر شب خون مارا قانون میں تبدیلی لائی تو کیا آپ کی پارٹی نے کوئی ترمیم لائی تھی آپ کی پارٹی نے کوئی احتجاج کیا تھا یا خاموشی اختیار کی یہ تو باہر میڈیا میں آ کر انہوں نے غلغپاڑے شروع کیے لیکن سچی بات ہے کہ قومی اسمبلی میں 20 کروڑ مسلمانوں کی نمائندگی اور آپ کی صبح کی نمائندگی اگر کسی نوجوان نے کی ہے تو وہ صاحبزادہ طارق اللہ صاحب ہے میرے دوست اور میرے بھائیو سید مودودی عقیدہ ختم نبوت پر ان کو پانسی کی سزا سنائی تھی ان کو پھر 1414 سال قید میں ڈالا گیا تھا مولانا مودودی نے تفہیم القرآن جیل میں لکھا اس لیے کہ قادیانیت کے خلاف کتاب لکھ کر اس وقت کی حکومت نے ان کو جیل میں ڈالا تھا میں آپ سے اپیل کرنا چاہوں گا کہ اس ملک میں تمہارے مسائل کا حل ایک ہی نظام کے ساتھ ہے اور لا الہ الا اللہ کا نظام ہے تو آج میں اس عظیم شان کانفرنس میں مطالبہ کرتا ہوں کہ جن لوگوں نے قومی اسمبلی کے لیے امیدوار کے فارم میں تبدیلی کی کوشش کی تھی عقیدہ ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا تھا وہ وزیر ہے یا مشیر ہے یا بیوروکریٹ ہے یا پارٹی لیڈر ہے ان کو سزا دی جائے آپ کو یہ مطالبہ منظور ہے آج نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ اس کے ساتھ پارٹی کا کوئی تعلق نہیں تھا میں کہتا ہوں نواز شریف صاحب اگر پارٹی ڈیسیجن نہیں تھا تو پھر ان لوگوں کو کیبینٹ سے نکالا جائے ان لوگوں کو اسلام آباد سے بھگایا جائے ان لوگوں کو جیل کے حوالے کیا جائے جنہوں نے 20 کروڑ مسلمانوں کی جذبات کو مجروح کیا ہے ہم نے یہ مہم چھوڑنا نہیں ہے ہم نے یہ مطالبہ نہیں چھوڑنا ہے اور ہم اس وقت تک اس مہم اور تحریک کو جاری رکھیں گے جب تک اسلام آباد میں ان چھپے ہوئے پردوں میں چھپے ہوئے چوروں کو ڈاکوں کو سزا نہیں ملتی ہے میرے پیارے دوستو میرا مطالبہ اس ملک میں نظام مصطفیٰ کا ہے میں غلامان مصطفیٰ کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں میں عاشقان مصطفیٰ کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور اس ملک کے تمام مسائل کا حل نظام مصطفیٰ ہے اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ نظام مصطفیٰ کے خاطر
آپ لوگ قربانیاں دینے کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے؟ اپنی کرسیوں پر کھڑے ہو کر میرے ساتھ وعدہ کرے، میرے ساتھ وعدہ کرے، اللہ کے ساتھ وعدہ کرے کہ آپ ووٹ دیں گے اسلامی نظام کے لیے، آپ سپورٹ دیں گے نظام مصطفیٰ کے لیے، اور آپ جنگ کریں گے اس ملک میں عقیدہ تحفظ عقیدہ ختم نبوت کے خاطر، ہم جنگ کریں گے اس ملک میں ظلم کے خاطر، جبر کے خاطر، ہم جنگ کریں گے اس ملک میں کرپشن کے خاطر، کرپشن اور کمیشن کے خاطر، ہم جنگ کریں گے اس ملک میں لینڈ مافیا کے خلاف، ڈرگ مافیا کے خلاف، ہم جنگ کریں گے اس ملک میں عالمی اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ کے ایجنٹوں اور یاروں کے خلاف، انشاءاللہ اس لشکر کا ایک صحاب سپاہی واصل فاروق خان ہے، میں امید رکھتا ہوں کہ واصل فاروق خان کا نشان ترازو ہے، ترازو عدل کا نشان، ترازو انصاف کا نشان، ترازو مظلوموں کا نشان، ترازو محروموں کا نشان، مجبوروں کا نشان، یہی نوجوان لڑے گا تمہاری حقوق کے لیے، یہی نوجوان لڑے گا خیبر پختونخوا کے حقوق کے لیے، یہ نوجوان طارق اللہ کے ساتھ مل کر تحفظ نبوت کے لیے، عقیدہ ختم نبوت کے لیے ایوان میں بھی لڑے گا، چوک اور چوراہوں میں لڑے گا۔ بس میرے پیارے بھائیوں، یہ جو ایک ہفتہ باقی ہے، کیا آپ اس عظیم مشن کے خاطر یہ ایک ہفتہ محنت کرنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے؟ تیار ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے میں اپیل کرتا ہوں، میں امید رکھتا ہوں کہ ان ایف اور کے ہمارے پیارے بھائی اور بہنیں اسلامی نظام، نظام مصطفیٰ کے خاطر اپنا ووٹ ترازو کے حق میں استعمال کریں گے۔ اللہ آپ کو دنیا میں بھی عزت سے نوازے، آخرت میں جنت سے نوازے، برکت سے نوازے، نصرت سے نوازے، سرور سے نوازے، سکون سے نوازے۔ شربڑے والے سے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ حضرت مولانا قاضی عزیز الحق عثمانی دعا فرمائیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم اہلک الکفرۃ الفجرۃ الیہود والنصارى الامریکیین والبرطانیین والہندیین والاسرائیل والقادیانیین واحبابهم، اللہم انصرنا بنصرتک الجمیل یا عزیز یا غفار۔ دے ایم ایف اور تمام کارکنان تا خوش آمدید دعائے ما، مبارک باد دعائے ما، منگت استاسو کمو کلو کمو گرزی دو تاسو منگل کمی زیادہ رہ کرے گے، اللہ نے تاسو کامیابی پر دوارا جا رہا ہوا رہا، اللہ منگل کامیاب کا جماعت اسلامی تبرہ ورکا، وما توفیق اللہ باللہ علیہ توکلتو علیہ انیب۔